که چیرې تاسو ماشومانو ته چای ورکوئ د څلورو کالو نه که کم وي نو د هغه په وجود باندې دا مسلې راتلی شي. نن سبا هر یو ماشوم د دې شکار دی چې د هغه په هډوکي کې کلشیم کمی راځي چې د هغه د وجې د هغه هډوکو کمزورتیا وي، د هغه په وینه کې د آیرن کمی راځي چې د هغه په وجود کې د وینې کمی راتلی شي، ورسره د هغه د مزغو نشو نمانه کېږي، د وجود نشو نمانه کېږي، د هغه په خیالاتو کې بار بار چینجز راځي او تاسو تنګوي، د هغه په خوب کې بار بار چینجز راځي چې تاسو ته ډېر زیات تکلیف وي، او ورسره ورسره د هغه په وجود کې موټاپا راځي. موټاپا یو داسې وجه ده د انسان د صحت لپاره چې دا د هرې بیمارۍ یوه جړله کېدی شي. او که چېرې تاسو په کې بار بار بیا چینی هم استعمالوي، نو چینی یو داسې ډرګ دی د انسان صحت لپاره چې مختلف قسم بیماری ته دینه راتلی شي. د ټولو نه زیاته ماشومانو ته چې کومه بیماری کېږي په ماشومتوب کې، هغه ټایپ 1 ډایبټیس ملایټس شوګر دی چې دا یو قسم شوګر دی چې زیاتره ماشومانو ته کېږي، نو بار بار چای څکلو سره او په هغې تاسو بار بار چینی هم ورته اچوي نو د دې نه دا بیماري هم ماشومانو ته کېدی شي. نو دې نه ضروري خبره دا ده که چېرې د څلورو کالو نه کم ماشوم وي نو تاسو دې ته چای مه ورکوئ، که بیا هم د دې نه نه کېږي نو تاسو چای دې ته په خپل لیمیټ کې ورکوئ، ځکه چې په چایو کې کیفین دي او د کیفینو نقصانات دا دي چې هغه د وینې نه آیرن نه جذب کوي، ورسره کلشیم نه جذب کوي، او دا دوه سیزونه د انسان د صحت لپاره ډېر ضروري سیزونه دي.